بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مې ان شاء الله مونږه ټایپس اف نیوکلیوټاید کې دویم قسم نیوکلیوټاید باندې خبر کوو، ډای نیوکلیوټاید. ګوره دې نه مونږ په تیر لیکچر کې د مونو نیوکلیوټاید په ډیټیل خبره کړو. مونو نیوکلیوټاید دې ته وایي چې باغ کې به جست یو نیوکلیوټاید استعمال شوی. ٹھیک ده. دلته کې په ډای نیوکلیوټاید کې د دې ډای معنی ده 2. نو ډای نیوکلیوټاید مطلب دا دی چې په دې کې به زموږ سره صرف او صرف دوه نیوکلیوټاید استعمال شوي. یو نیوکلیوټاید دا دی او بل دا دی. نو چې کوم نیوکلیوټاید کې زموږ سره دوه نیوکلیوټاید استعمال شوي هغې ته به مونږ ډای نیوکلیوټاید وایو. د دې ډای نیوکلیوټاید زموږ سره دلته کې ما مثالونه لیکلي دي، NAD او NADP او FAD. د دې NAD مطلب زموږ سره زه تاسو ته لیکم، د NAD اوله تاسو فول فارم لیکم. نو د دې N مطلب زموږ سره دی نیکوټینامایډ، او د دې A پکې مطلب دی اډنین، او د دې D پکې مطلب دی ډای نیوکلیوټاید. خدا خو شو زموږ سره مطلب د NAD مطلب وسته دی. NADP څه مطلب دی؟ NADP. خو په NADP کې د NADP خو دا نیکوټینامایډ اډنین ډای نیوکلیوټاید، خو د P نه اوس دلته کې مطلب جوړیږي فاسفیټ. ټیک ده. بیا زموږ سره FAD دی. FAD کې د دې F مطلب دی فیلمین اډنین ډای نیوکلیوټاید. خو اوس په دلته کې دا چې کوم NAD دی یا NADP دی یا FAD دی، دا زموږ سره څه شی نه دی اصل کې، دا زموږ سره ډای نیوکلیوټاید دی. مطلب دی کې دوه نیوکلیوټاید استعمال شوي دي. دلته کې به اوس موږ ځان مطلب دا جوړو چې دوی دا څنګه جوړېږي. دې ته اوس وګورئ. دلته دا خبره یاد ساتئ تاسو د یو نیوکلیوټاید سټرکچر ویلی دی. ټیک ده. د یو نیوکلیوټاید سټرکچر کې زموږ سره دا چې مطلب یو به پینټوز شوګر وي، او د پینټوز شوګر کې به مطلب په دې پنځو نایټروجن بیسس کې به یو نایټروجن بیس په کاربن نمبر 1 باندې اټیچ وي، او یو به په کاربن نمبر 5 باندې به مطلب فاسفیټ ګروپ وي. جناب اوس دا خبره یاد ساتئ، کله چې زموږ سره دا دوه یو نیوکلیوټاید دا دی یو دا دی، د دوی په منځ کې به بانډ څوک جوړوي. اوله خو دا یاد ساتئ، په ډای نیوکلیوټاید کیس کې به زموږ سره بانډ به د فاسفیټ او د فاسفیټ منځ کې به بانډ جوړ شي. ټیک ده. دا خو دوی په منځ کې بانډ جوړ شو. اوس باقي چې کوم تاسو ته پینټوز شوګر دلته ښکاري، یو پینټوز شوګر دا دی او بل پینټوز شوګر دا دی. کلیر. د یو پینټوز شوګر په دې کاربن نمبر 1 باندې زموږ سره څه دی؟ اډنین دی، او دلته کې به موس پیلر موږ څه ولیکو؟ اډنین به ولیکو که نه؟ اډنین. کلیر. دا اوس موږ اډنین ولیکو. دلته کې دا ستاسو لپاره انتهایي لازمي خبره ده، ښه سوچ ورته وکړئ. دا پینټوز شوګر دی، پینټوز شوګر سره په کاربن نمبر 1 باندې اډنین مطلب نایټروجن بیس دی، په کاربن نمبر 5 باندې فاسفیټ ګروپ دی. دا زموږ سره نیوکلیوټاید نمبر 2 دی. ټیک ده. دا نیوکلیوټاید نمبر 1 او دا 2. په دې 2 کې هم دغه پینټوز شوګر دې سایډ ته اډنین او د کاربن نمبر 5 باندې فاسفیټ ګروپ. نو په دې کیس کې د ډای نیوکلیوټاید په کیس کې د فاسفیټ او فاسفیټ په منځ کې خو دوی بانډ جوړوي. دا بانډ جوړ شو، دا خبره ختم. خو اوس دا خبره یاد ساتئ، دلته چې کوم دا نیوکلیوټاید نمبر 1 دی، په دلته چې کوم پینټوز شوګر دی په دې باندې کوم اډنین دی، دا اډنین دی. او دلته چې کوم دا نیوکلیوټاید نمبر 2 دی، دلته چې کوم پینټوز شوګر دی په دې پینټوز شوګر باندې دا اډنین دی. نو په دې دوه کې د یو نه د اډنین ګروپ درېږي، اډنین ګروپ پتې درېږي. او که ته ځانله مطلب NAD جوړې، نو NAD چې ته جوړې دلته کې به ته دلته څه ولګې؟ نیکوټینامایډ به څه ولګې؟ نیکوټینامایډ. اوس دا نیکوټینامایډ څه شی دی؟ دا زموږ سره یو ویټامن دی. ویټامن دی. ټیک ده. نو دا ویټامن مونږه مطلب دا یو اډنین د درې شو، دا ویټامن د دې یو دوه نیوکلیوټاید کې د یو نیوکلیوټاید سره اټیچ شو. نو دا ستاسو جوړ شو NAD. دا زموږ سره NAD جوړ شو. NAD زموږ سره یو ډای نیوکلیوټاید دی، مطلب دې کې دوه نیوکلیوټاید، یو نیوکلیوټاید دا دی یو دا دی. په دې کې خو زړې قصې هغه زړې دي. دلته پکې یوه خبره دا راغله نوي په ډای نیوکلیوټاید کې دا دوه نیوکلیوټاید دي، دې کې بانډ د فاسفیټ او فاسفیټ په منځ کې جوړېږي. او دلته چې په کاربن نمبر 1 باندې کوم اډنین دا دی، او دلته په کاربن نمبر 1 چې کوم دلته اډنین و هغه اډنین به درېږي او دغه به ځای به نیکوټینامایډ ولګي. نو دا اوس زموږ سره څوک جوړ شو؟ دا زموږ سره جوړ شو NAD، نیکوټینامایډ اډنین ډای نیوکلیوټاید. دا زموږ سره جوړ شو. کلیر. تا که فرض کا اوس د دې NAD نه ته ځانله FAD جوړوي، نو په FAD کیس کې به دا نیکوټینامایډ درېږي. ټیک ده. دلته زموږ سره بل ویټامن دی چې د هغه نوم زموږ سره دی فیلمین. دا فیلمین موږ دلته ولګي، نو دا هم زموږ سره ویټامن دی. نو چې کله دا د دې کاربن نمبر 1 باندې په دې دوه نیوکلیوټاید کې دلته دا اډنین په ځای فیل ولګي، نو دا زموږ سره بیا جوړ شو د NAD په ځای اوس دا زموږ سره FAD شو. کلیر.
دلته کې زموږ سره دا NADP دلته کې دا فی چې کومه دی نو د دې NAD څخه دلته کې فاسفیټ ولګي سبا سوالي کې فاسفیټ چې فاسفیټ او سوالي کې نو هغه زموږ سره NADP جوړ شي و چې زموږ سره کومه دا NAD دی یا NADP دی یا FAD دی دا اصل کې زموږ سره مطلب کو انزایم دی دا څه شي کو انزایم اوس کو انزایم څه شي په دې باندې لږ ځان پوهیږي کو انزایم زموږ سره لکه په پارس کې دا زموږ سره خلیه ده او په دې خلیه کې مطلب زموږ سره انزایم ټیک ده نو دا پکې زموږ سره شو مطلب کو انزایم یا NAD دی ٹھیک ده یا FAD دی او یا NADP دی دا نو دا به زموږ سره کو انزایم مطلب دا دی چې دا زموږ سره کوم انزایم دی دا انزایم د دې انزایم سره به یو هیلپ کوي ګوره بعض انزایم خو په خپل طبیعت کار کوي خو بعض انزایم چې هغه کار نه کوي په خپل طبیعت نو هغه پسې دا کو انزایم راشي او مطلب دلته کې به په دې باندې دا کار کوي انزایم باندې به کار کوي انزایم سره هیلپ کوي هغه دا خو موږ دلته کې اصل کې د NAD موږ فنکشن وغیره نه وایو سرسري خبره به پې وکړو اصل کې موږ دلته کې د ډاینیوکلیوټاید سټرکچر باندې خبره کوله د دې نه علاوه چې کوم دا NAD دی یا FAD دا زموږ سره مطلب چې کوم اکسیډیشن او ریډکشن پروسس په هغه کې دا ډېر اهم کردار ادا کوي په هغه کې استعمالیږي او دې نه علاوه کوم چې الکترون ترانسپورټ چین باندې موږ په ډیټیل خبر نه کوو ETC ٹھیک ده نو په هغه ETC کې زموږ سره دا FAD او دا NAD استعمالیږي نو زموږ نننی چې کوم ټاپک او ډاینیوکلیوټاید موږ دې ته وایي چې په هغه کې به 2 نیوکلیوټاید استعمال شوي یو نیوکلیوټاید دا دی یو دا دی ټیک ده د دې نیوکلیوټاید په دې کاربن نمبر 1 باندې اډنین دی او د دې نیوکلیوټاید په کاربن نمبر 1 باندې اډنین وو ټیک ده نو په دې 2 نیوکلیوټاید کې به د دې یو نه موږ د اډنین درې کوو که ته ځان له NAD جوړې نیکوټینامایډ مخکې ما پریپریشن لیکل دی دې کاربن نمبر 1 چې دلته کې اډنین هغه چې در هغه به زه به ته نیکوټینامایډ ولګي او که فرض کا FAD جوړې نو بیا اوس فیل ون ولګوم چې فیل ون اوس فیل ون او نیکوټینامایډ دا زموږ سره یو قسم وټامینز دي دا به تاره د قسم NAD یا FAD به جوړ کړي دا زموږ سره شو ډاینیوکلیوټاید نه علاوه و زموږ سره بل چې کوم دی فولینیوکلیوټاید د فولینیوکلیوټاید دلته صرف موږ ډیفینیشن کوو انشاءالله بیا د دې چې کوم څوک مثالونه دي مطلب DNA او RNA ابو خیری نیکسٹ ټاپک ځان وایو نو فولینیوکلیوټاید دی نو نه فاته لګي ماته تاسو مخکې ویل چې فول مطلب ډیر وته وي نو په دې کې به دا نیوکلیوټاید مطلب د دوه ډیر زیات دي ډیر شی به ملګري لکه یو نیوکلیوټاید دا دی بل دا دی داسې به بل دي بل داسې ډیر شی به نیوکلیوټاید استعمال شوي هغه چې کوم سټرکچر موږ جوړوي هغه ته به موږ فولینیوکلیوټاید وایو د فولینیوکلیوټاید موږ سره مشهور دوه مثالونه دي یو دی DNA ټیک ده او بل موږ سره RNA دی کلیر نو په DNA به زموږ ځان لیکچري انشاءالله او په RNA به زموږ ځان لیکچري نو دا شو زموږ سره نننی ټاپک مطلب د ډاینیوکلیوټاید او د فولینیوکلیوټاید په باره کې ډاینیوکلیوټاید موږ په ډیټیل او سټرکچر وایو فولینیوکلیوټاید به خیری په DNA او په RNA کې ډسکس کوو نو زه امید کوم تاسو به دې ټاپک به شي انشاءالله په بل ټاپک کې به بیا ملاقات کیږي ثانک یو الله حافظ